سلامونه او نیکې هیلې بیا هم استاد حکمت الله پوپل ستاسو په درنه چوپړ کې حاضر شوی یم. نن ورځ د خیر سره په عمومي ریاضي کې زموږ عنوان هغه تجزیې ته را رسېدلی دی. نو مخکې له دې څخه چې تجزیه شروع کړو لومړی باید د تجزیې تعریف وپېژنو. نو زموږ د نن ورځې عنوان چې دی څه شی دی؟ تجزیه. تجزیه د تجزیې لغوي معنی یعنی ټوټه کول. تجزیه څه معنی؟ ټوټه کول، دا لغوي معنا ده. او پاته چې تعریف سو تجزیه تعریف داسې دی: د یو مرکب عدد تبدیلول په لومړني ضربي عواملو سره تجزیه بلل کیږي. تجزیه هغه عملیه ده چې یو مرکب عدد په لومړني ضربي اجزاو سره اړوي. مثلا که تاسو ته یو څوک ووایي چې تاسو د 12 عدد تجزیه کوي، په دې معنا چې دا یو مرکب عدد دی، تاسو یې په لومړني اجزاو سره واړوي. یعنی هغه عددونه په لاس راوړه کوم چې تاسو یې سره ضرب کړئ بیرته تاسو ته 12 په لاس درکړي. خو هغه عددونه چې ته په لاس راوړې هغه به لومړني عددونه وي. لومړني عدد څه معنا؟ هغه اوس درښیم. دا یو مرکب عدد دی په دې معنا چې دا د خپل ځان او یوه څخه سربیره پر ځینو نورو عددونو باندې هم پوره رسیږي. لکه مثلا دی چې دی پر 2 رسیږي، مثلا دی چې دی پر 3 رسیږي، مثلا دی چې دی پر 4 رسیږي، دی چې دی پر 6 رسیږي. نو دا یو مرکب عدد دی چې د خپل ځان او یوه څخه پر نورو عددونو رسیږي. دا یو مرکب عدد دی. او پاته چې سول اوس مثلا 5 چې بیا دی، 5 یوازې پر خپل ځان او پر یوه رسیږي، ولې پر نورو عددونو بیا پوره نه رسیږي. دغسې عددونه چې د خپل ځان او یوه څخه پر نورو هم د ویش وړ وي هغه مرکب عدد ورته وایي. او چې یوازې پر خپل ځان او پر یوه رسیږي ولې پر نورو عددونه بیا د ویش وړ نه وي هغه ته بیا لومړنی عدد ویل کیږي. لومړنی عدد. نو تجزیه داسې یو عملیه ده چې دغسې مرکب عددونه په لومړني عددونو سره چې شي اړوي. دا د تجزیه تعریف دی. که چا ول تجزیه تعریف که تاسو به ورته وایي تجزیه هغه عملیه ده کوم چې مرکب عددونه په لومړني ضربي اجزاو سره اړوي. اوس که چیرې موږ وغواړو چې یو عدد تجزیه کړو، د تجزیې لپاره باید کومه لاره په کار واچوو. نو که تاسو غواړئ چې تجزیه زده کړئ، زموږ تېر درسونه چې هغه د ویش قابلیتونه وه تاسو باید له هغه څخه څه شي وکړئ؟ کار واخلئ، استفاده وکړئ. اوس مثلا یو څوک موږ ته وایي تاسو موږ ته د 48 عدد تجزیه کړئ. 48 عدد تجزیه کړئ. کله چې تاسو یو عدد تجزیه کوئ نو تجزیه اول پر 2 ګورو چې د عدد پر 2 ویشل کیږي که نه. دغه عددونه چې یوې څخه نه صفر یا جوت موږ وویل چې دا باید پر 2 وویشل سي. نو که 4 پر 2 وویشم 1 2 2 2 2 4 او که 8 پر 2 وویشم پر 2 ویشې نو ځکه د 2 ضرب ضرباني به وایي 1 2 2 2 2 4 3 2 6 4 2 8 4 2 8. دا چې یوې څخه نه صفر یا جوت وي تر هغه ساعته پورې به تاسو دغه عددونه اخلي او پر 2 باندې به یې ویشي. نو دا چې یوې څخه نه صفر یا جوت ده نو پر 2 به یې ویشي. 2 چې پر 2 وشم 1، 4 چې پر 2 وشم 1 2 2 2 2 4 تر څو چې یوې څخه نه صفر یا جوت وي تر هغه وخت به تاسو دی پر 2 باندې ویشي. نو که 12 پر 2 ویشم 6 2 12 دا یو پر 2 نه ویشل کېدل، دا مې ملګري کړل. نو اوس راځم دا بیا جوت ته دی بیا پر 2 ویشي تر څو چې جوت وي پر 2 به ویشي. نو 6 چې پر 2 ویشم 1 2 2 2 2 4 3 2 6 او 3 چې دی هغه داسې عدد دی لومړنی عدد دی بغیر له خپله ځانه پر بل عدد نه ویشل کیږي. دغه 3 چې دی پر 3 ویشل کیږي، پر 2 نه ویشل کیږي. یو نو دا و د 48 د عدد لومړني ضربي عوامل هغه څوک دي؟ دا 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب دغه 3. یعنی که موږ دغه عددونه سره ضرب کړو، دغه لومړني عددونه سره ضرب کړو، بیرته د 48 عدد موږ ته څه کوي؟ په لاس راکوي. اوس ګورئ تاسو ته ویل سي وایي تاسو موږ ته 500 تجزیه کړه. نو ما خو تاسو ته ویل
چې دغه عددونه چې یویس خانه صفر یا جوت وي موږ حق لرو چې دا پر څو وویشو پر دوه ټول هغه عددونه چې یویس خانه صفر یا جوت وي تاسو به دا عدد پر دوه ویشئ نو 5 چې پر دوه ویشم 1 2 2 2 2 څلور 3 2 شپږ بیا تر 5 ډیریږي نو چې دریم واره ډیریږي 2 وارې 2 2 څلور دا 5 څخه یو پاتې کیږي یو چې پاتې کیږي پر دوه مه جمع کوه لکه دا اوه ملګري چې کې لکه داسې ملګري چې کې باره څو ویل کیږي دا اوه لکه 19 چې پر دوه ویشم 1 2 2 2 2 څلور 3 2 شپږ څلور 2 8 5 2 لس شپږ 2 12 و 2 14 8 2 شپاړس 8 2 شپاړس ولې نه 2 اتلس بیا ډېرېدل 8 2 شپاړس دا 19 یو پاتېږي یو چې پاتېږي هغه له شپږ سره ملګري کوو لکه دا عدد 14 چې تاسو پر دوه ویشئ بیا هم اته تر څو چې یویس خانه صفر یا جوت پر دوه ویشئ 2 چې پر دوه ویشم یو او 8 چې پر دوه ویشم 1 2 2 2 2 څلور 3 2 شپږ څلور 2 8 او 8 چې بیا پر دوه ویشم څلور تر څو چې یویس خانه صفر یا جوت تر څو په تاسو پر دوه ویشئ نو یو پر دوه نه رسېد یا 14 پر دوه دی اوه او څلور پر دوه دی 2 تر څو چې یویس خانه صفر یا جوت پر دوه ویشئ اوه چې پر دوه ویشم 1 2 2 2 2 څلور 3 2 شپږ دا اوه یو پاتې کېږي د ملګري که 12 چې تاسو پر دوه ویشئ شپږ دا چې یویس خانه صفر یا جوت وي تاسو تر هغه سطحه پورې پر دوه باندې ویشئ نو 3 چې پر دوه ویشم 1 2 2 یو پاتې کېږي د 14 پر دوه باندې 8 او که چیرې تاسو 18 پر دوه ویشئ نه چې دی یویس خانه صفر یا جوت نه چې موږ پر دوه وویشو نو ځکه یې پر دوه نه ویشو پر درو یې ویشو نه چې پر درو ویشم نو بیا د درو ضربه باندې وایه 1 3 3 2 3 شپږ 3 3 نه او چې بیا تاسو 3 پر 3 وویشئ یو نو دغه عدد چې کله تاسو تجزیه کوئ تاسو باید د ویش د قابلیتونو څخه استفاده وکوئ هر عدد تجزیه لپاره باید تاسو لومړی د ویش قابلیتونه زده کړئ بیا وروسته هغه عدد تجزیه کړئ مننه